الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به والمنخنقة والموقوذة والمتردية والنطيحة وما أكل السبع إلا ما ذكيتم دیزے پور بوائیو پر انہی سبق کی دا خبر بات ہوا کہ دین کی تعاون دیو بل سرا دا تعاون بنیاد دا بنی کئی مانے دے جنہی کیوان تعاون بکی دیو بل سرا او جنہی کی نوان دیو بل سرا با تعاون نکے دا پوی دا پار دا بازی خلق و ذہن تا یو خبر و رچو آغا دادا چی با جمہوریت کی با پارلیمنٹ کی دن نا وہ دا یو حزب اختلاف دی حزب اختلاف دی تو ہوئی کہ حکومت کا خکار گئی ہم بے مخالفت کے او کا بد کار گئی نو ہم بے مخالفت کے دا طریقہ با دین کی نشتے دی خدا مطلب شو جستا پا نسبان دی دا تعاون دا یو بل سر دا امداد بنیاد آغا پارٹی دا نا یہ حکومت خکار کو گستا حکومت دے او کنے دے استا مخالف دے خدا خکار میں حمایت کی کتب اپوزیشن کی ناسی او کتب اقتدار کی ناسی او کہ حکومت غلط کار کو کتب اقتدار کی ناسی او کتب اختلاف کی ناسی ملاغی با مخالفت کی لہذا بدی جمہوریت کے دیر نقصانات دیئے و نقصان بکی دانا دا نقصان پکار دے جی مسلمانانو اتدا لری کر رہے ہوئے کہ دا مغرب نسنگ جمہوریت راو ہے نو جو کا دو تاوانستو آگا سیدھے پی عمل شروع تو مسلمانانو پارلیمنٹ میں مشورہ مجلس شورا با دا بگی غلطش دے ہوئے دی دا پام کول بکار دی پوی خلق دی با دیوانی زان پوی حرمت علیکم المیتۃ والدم ولحم الخنزیر دا یو دریم معاہدہ دا چې کما حرام شو دن دی دا غی نظام ساتل پکار دی دا غی دا خوراک حرمت علیکم المیتۃ حرام کڑے شوی دے بتا سو مان دے المیتۃ مردارا والدم اوینا ولحم الخنزير وين بيدن ولحم الخنزير او وخد خنزير وما او اغا شيء حرام دي كساروي او كجنمازي او صادري او شمعي او دوي او كاني او مالغي او هلا كي اواز برد شي باغي باندي لغير الله دبار غير الله به باغي باندي نامزد لغیر اللہ شو کہ ساروے دے و کہ ہر شے دے خوش نامزد لغیر اللہ شو دا حرام دے والمنخنقتو او حرام دے اغا ساروے چی مرے خپی شوی چاوالا با مرے معنی زور کردے دے و سائے تیس دے سب کنن اکر دے ساروے با دی مرے کچی دا کما پڑے داتی تاوشی است مرے خپی شوی والموقوزة او وحلی شوی تکولی شوی سوکے با لختو مانی ہوئی با کارنو یوئی آمدش والمتردیتو او حرام دے آغا ساروی جی ورگڑی دبرن ورگڑی اکتا او مرشی سوکے زبانی کی والنتویحتو او حرام دے آغا ساروی جی بخکر مانی والی شوی دے بخکر دا ساروی دے اول سر جنگ کی او بخکر بان یو بلوئی ہیں او یو بگی پڑھنش مجھے علال لینکو زبہ چوتا موائی بس حرام وما او اغساروی حرام دے اکل السبعو چی آغا خوڑا لے دے یعنی زخمی کردے دے اغیل را درندہ یو ساروی دے چی درندہ زخمی کو او
مرشو بس مردار دی او جی درندہ زخمی کو تور لے زب حدی پونو ٹک دے الا ما زکی تمینا دا شیزون حرام دی مگر کتاسو زب ها کئی دی در زکی تم ماندار جی تاسو پاک کئی دی در او علالے کے او زب ہے کئی نو بس یو اخو بیر ٹک دے وی نتیوزی دا بیا حلال او دا حرام شیزون ذکر کی حرام کرے شوی دے بتاسو بانی المیتتو مردار مردار ستوئی بدے بانی زان تو یکا الوجیز کی ابن عطیہ الغرناطی ویلی کہ کل حیوان خرجت نفسه ہر اغا حیوان توئی جی داغی ساوزی بغیر دا ذبح شرعینا یو حیوان دے او ساتی اوتا پدا سی طریقہ باندی چی دی دا شریعت کا مذبح دا چی دا مرئی دا دری رگونا یا سلور رگونا کٹکوول دی دا بکی ونشو بس دقی دا مردار ہوئی دو خبری شو یا خدا دا چی دا سر زبح نشو دا مردار دا او دو ام دا چی زبح شو و طریقه دا اسلام نوا نو بس دقی مردار دا دا اسلام طریقه سره درې شیزونه اولنه ادا ده چې څوک یې حلالی نو هغه به مسلمانی او یا به اهل کتاب یهودی یا عیسائی به وي اولنه خبره دا ده دویمه خبره دا ده چې د الله نوم به بیادی بسم الله به وي او درېمه خبره دا ده چې د مرۍ رګونه به وله کټ کوي یو د ساده پیپ وله کټ کوي او بل د خوراک دا نالۍ به کټ کوي او شریان او ورید دې خوا چې کومه دوه رګونه دي دا به کټ کوي او د ساره د سا هغه پیپ به کټ کوي او د خوراک دا څلور شیزونه به کټ شي نو په دې طریقه باندې چې کومه حیوان ذبح شي نو هغه ذبح شرعیه ده که داسې ذبح نه شو نو دقه مرداره مثال بطور بانی کرنٹ و دیر ملکونو کی چی زب حقین تا زنانی اٹوگ ہو رہی و دی سر بانی و دیسی یو مشین کی دا سر کرنٹ نو بس دقا حرام دا کار کا مسلمان کئی او کئی عیسائی کئی او کئی ہندوی کئی کئی ارس ہو گئی کئی دا مردار ولی دا دی خورگو نکڑ نشو یا پا زین علاقو کی جی خلق زب حقین کنا و دام پا نیٹ بانشتے تاسو او گو رئی چی دا سر و لفا لرگو بانی ہوئی و ما توڑ بانی بس اٹکو بانی والی دا سر ہوئی آن بس دا ہوئی نوری طریقی بیا تزال لگو را دا طولی طریقی دا دا اسلام طریقی دی و دی طریقہ بانی چی او ساروی زبحشی و دام پر داری آن یو دا مشین دیسی مشین دی دیسی چی آغا دا مرئی دا ربونا کٹ کی لگر دیر ساروی دی سل ساروی دی نو دا خو گرانا دا چی آره یو زان لزان لزم حکیانو که دیسی مشین ہو دیسی چی آغای دا مرئی دا ربونا کٹ کولا و دا بیا صحیح زبان دا و باقی کی شرط دا دی زوگ دا مشین دا بطن دا باوهی دا با یا مسلمانی و یا با اهل کتاب عیسائی یهودی مسلمان او دوی مدار چې دا الله نوم به بیا خیر او بټن مخکته دی چې بیا وسات باندې با بزرگا او حیوانات زده شي دا اهل کتاب دا خبره به ذکر را چې دا نبی علیہ السلام په دور کې بعد اهل کتاب چې کوم ذبح وا نو هغه د مسلمانانو د طریقې په شان نو که بدی طریقه که بدی زمانه که یهودی ده یا عیسائی ده او هغه طریقه ده مسلمانانو بشان نده رگونه بکی نکرد کئی نو ده آغاز بیها هم مرداره ده بوده آغا بیا ٹک ده ده مسلمانانو ده اهل کتابو اجازت ذکر ده چه دیو اللہ منی
او دا حیوان ذبح کول دا قتل لباس لکی دا ډیر لوی کار دی ګورې دا چا سا غستل اسه معمولی کار خونه دی لہذا دا دید پارا دا اللہ نے اجازت ضروری دی سا اللہ تعالیٰ پیدا کرنا پا دی زمانہ کی مورے سو گوخا نشی پیدا کرنا سا ان سمرہ ترقی کرنا دا سی لیبارٹری نشتے جبائی کی سڑے گوخا پیدا کی دا اللہ تعالیٰ حیوانات پیدا کرنا و دی کہ اللہ سا پیدا کرنا دا با دا اللہ تعالیٰ پا نمانی انجو باس دا قدر لے دا انسان نہ خودریز جوڑی لہذا دا دید پارا دا اللہ اجازت ضروری دے دا مسلمان او دا اہل کتاب نہ الہو دا بل جا زبیحا دا حرام دا دا مردار دا دا مردار اسے لکشان بحث شو گئی سان لگو دو مردار جائز دی یومی او بل ملخ حدیث کی رازی دا بخاری کہ نبی علیہ السلام وی احلت لنا المیتتان السمک والجراد او دو وینی دمک دا پارا حلالی دی وینی کی مخ کراز دی مئے چی دی نو آغا مردار دا بس زبیح تیاجت نشتے نو آغا سڑے دا وشان پڑیش داغی ہو وجہ نا دا جب مئی کی ہی نا نشتے بولے او سم معمولی شان ہی نا دبکی وجہ کل دا میان والا مئے ونی سی دا دا ٹوپو نا وہی در یہ ٹوپو نا بٹیم دی بھئی غوبو نا بانی ہی نا راو سی وجہ کل با غوبو نا بانی ہی نا راو تو نستا آغا لالول دسا جد دا زبا خود دی دا پارا کی جی دا ہی نیتی ہو سی تو کم سڑے جو خیار سڑے ہی واقع مئے اخلی نا آغی دا غوبو نا ونی جب دی کی دا ہی نا وچا دا کلم دا دا اینا لمدهی نو ده پتا ولگی که دا مئه تازه ده او جدی غوگونه که دا اینا وچشوی نو ده پتا ولگی که دا زور مئه ده زور مئه خود تازه چرک نخده زور مئه ده دا تازه چرک نخده مخ کی بوایو جدا بعضی شیزون حرام ده دا ولی حرام ده خوراکونه به انسانی رویو مانی دیر غط اثرات ده دا خوراکونو دا دی علاقو دا دی موسمونو دا دی گردو دا دی عبو دا انسانانم دا دی علاقی بشانی بره اینا تازو غره تلاشی دا غره مار یا کربوڑ تازو وی نی بلکل دا گردو بشانی انسانانم دا غشان دی بره و دیمانی ابن خلدون پا مقدمه که دیر غرد باسون کرد که انسان دا دی علاقی بشانی دی علاقی که کم خوراکی اگه سرده مخشانی نو مئی تا زبیح تا عجد نشتے او دے ملخ دے بس حالا ملخ کی اینا کم دا خوشی سوکی خوری جو خوری دی نا ملخ چی سڑے خوری جو رتے ہی بیرم سچا دول ہو سکی یو کسو آمی بچی دے نو او مخوارا بس سوکی و رتے ہو سوکی و مخوارا پوڑا لے ضروری نہیں دی بس دم رو منا چی یو شی حلال لے حلال لے کسوکی خوری نو خوڑے شی کاسی اخریو که ورده یا لالولو دا بکی عجد نشده نبی علیہ السلام با مخبل مانی نخورو دا خادمه یم حلال دا و نبی علیہ السلام مخبل نخورو دیر شیزن دی حلال لی او سمت در دی جی هر حلال شیده جو تبی اخری پیاز حلال لی اوگ حلال دا ملی حلال دا ضروری دی جی تا ار ٹیم دا اخری است کلا ناکل سڑے پروگرام لجی دی سی غد خلق سے ملائی دا عزت زگیر جماعت دا عزت زگیر دبتر دے دا شیزونا مخرب آگا ٹیم زڑی پرا شخصیت مانی اثر پرے باس نو دا مردار شو دا خلقوی جی علاکا دا اسلام دا کم طریقہ چیزنو دا دا حیوانی حقوق و خلاب دا بدی کی تکلیبی داغی جواب داده چی تکلیف ستا پا دی طریقه کی ده دا مسلمانانو چی دا کم طریقه ده دا بلکل پیتری طریقه ده دا زکا پیتری طریقه ده چی کلا تازو بخیال کرده دا از مره چی حیوان ونیسی نو با دی مره یو دقلی کی داغا با ذهن کم دا خبر اپرده ده
چې دا د دې د وجلو اسانه طریقه ده. نو هر چې دا لتی بدې ټکۍ دا د دې دپاره وي چې دا اینه بهر ته وځي، دا د درد د وجې نه دا چل نه کوي، دا اینه دې بهر ته روانه ده او دا دماغ زړه ته یو کرنټ پیدا کوي چې دا اینه بهر ته وباسي، د هغې د وجې نه دا خپي وهي چې دا اینه دې وځي. نور د دې وجې نه شریعت دا خبره کوي چې د ذبحې په ټیم کې دا سټ کټ کول نه یې پکار، ځکه چې دا څلور شیزونه تا کټ کړه نو حرامې مغز پاتې شو، د حرامې مغز د دماغو سره تعلق دی. دا کټ کول ښه شی نه دی که چا سټ کټ کړو، دا ذبحه مکروه شوه خو حرامه نه ده. مکروه ځکه ده چې کله دا سټ باقي پاتې نو په حرامې مغز کې د دماغو نه زړه ته یو پیغام ځي، دا یې نه بهر ته وباسي. هر کله چې ته راځي مغز کټ کې او سړ سمخه صبرې کې نو هغه راځي ته وکړ شي دا کې دې شي به حیوان کې نه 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 پاتې شي. د دې وجې نه سړ کټ کول ښه خبره نه ده، که چا کټ کو نو خیر دی هغه به حرامي نه دا مردار شو. و دم او وینه بيدن کې، بيدن کې وینه حرام ده په بل ځای کې راځي. بایدون کی این آقی تو وجه دی رگون رو نر روانی او یو وینا با دی وخ بانی دا پاس این ای دا خلق زین خلق دا وخ این زی وی با دی بانی وخ این دا دا این زلی بکا دا او پاکا وخ دا ولی زی و دا این هم پاکا دا دا وخ دا خلق وین زی نو آقا خرابش با دی بانی شی دا پاس کم این پرتی دا رگون این خونه دا دا هغه پاک اینه نو صحابو نه پاک اینه سازی تیجی دا اغای خوراکی کرده ده دا اینه نمراد آغا اینه ده چه بجڑق بانده ده رگونه نه بحر درمسی و دا حرامه. و لحم الخنزیری او وخه دا خنزیر وخه یاد دکڑه خو مراد دینا دا خنزیر طول خنزیر حرام ده نجس العین ده دا نور ګور مردار سرمن سړی راوالی او په کار باندې راوالی دا جایز دی. یو حیوان دی چې هغه مردار شوی دی بس دا سرمن دی وباسو ځان له دې څه شی جوړ کړم نو زه اودس به کوم. ولحم الخنزیر خنزیر نجس العین دی، کته دا سرمن راواخلې او پاکې کې دا نه پاکې د دې دې مثال دی لکه سړی دا بول راوالی وینځي دا بول چې ته انځه نه دا پاکي دا شان خنزیرم چې سړی راواخلي او وینځي دا نه پاکي دا هغې سرمنه هم حرامه ده، خصا ده او دا یختې هم ستا دي، دا غوښه او د هډوکي دا هر څه نجس العین او د بلې پردارې د دې هډوکو نه او د دې نه پیدا اخیستی. او لحم د دې وجې نه ذکر کړو چې خلک خنزیر حلالوي نو اکثر د دې دپاره چې دا غوښې وخوري. وما او هغه شی حرام دی او هلا چې نامزد شوی یا هغه آواز شوی په هغې باندې بهې په هغې باندې لغیر الله دپاره د غیر الله د غیر الله دپاره به آواز وشي هغه حرام دی. دا درې قسمه دی. یو دا دی چې یو سړی څاروی نامزد کی د میلمه دپاره، هلکه پلانې میلمه را روان دی او دا ګړم په دراوستو شي پروګرام نه وو نو خو بیا خلک ټول ځان نه وخوري خو میلمه په کې هم جګو کړي ته دې میلمه صدقه برکات راځي. او دا میلمه د پاره چې نو باوي کې ثواب دی. دویم میلمه ستوب دې چا ته کوي خو د چا د تعظیم د پاره کوي. یو حیوان دی چې هغه د چا د تعظیم د پاره سړی نامزد کی او هغه سړی مړ لښتې ده او نه ده په کلي کې دی په بل ځای کې دی او اسې لکه د هغه په نوم باندې لالومه د پیر بابا په نوم باندې دا ګډ ځا لالومه او د پیر بابا په نوم باندې ما دا دیګ دغه کو دی دغه ته دا دیګونه روان یې هلته دا سید علي هجویري مزار ته چې ورشي دا دیګونه را روان یې او دا خلقو دا داتا سے بنو باندے نامزد کردی. دا
نو دا نامزد لغیر الله دے و سڑی دا تعظیم دا پارا چی دے دا حرام دے کپا دی باندی پا وقت زبح کی دا اللہ نو مواخلی نو دا دا حلالی کی ورد دے و سڑی نیت دا دے چی دا گرد زد پیر وابا پا نو مانی نظر کو ما او بیائی بلکل پا اسلامی طریقہ مانی زبح کی نو دا مردار دا ورد او درم دا دے چی او سڑی عقیدہ دادا ادا پلانے سڑے دادا نبی او دا ضرر او دا غیبی قوت مالک دے ززکت دا پنمبانی زم حکومہ او دا سڑے مشرک دے او دا کار نشیم مردار دے او باغمخ کی سڑے مشرک نو مسلمانو خدا کار حرام کردے او دا دو طریقی ناجائز دے او دا یو طریق جائز دے نامزد لغیر اللہ در قسم دے او ما لفظ ویلے دے ماں دا ما وی عام دے اوکا ساروے سڑے دے نا غیر اللہ دا پارا نامزد کی نوم حرام دے اوکا ساروے نئی اوری جی چھے ہی جن مازون خلق روان کردی دی قبرن تے اوڑے سوک مالک اوڑے سوک کارنے اوڑی سوک جامی اوڑی سوک بولن اوڑی سوک سیری اوڑی مٹایان اوڑی دا ٹول شدن مردار دے دینا بزان سازی لکه بدی کی شرک پیدا کی تا سم مقصد دے جتا دا قبر تعظیم کی دا دروازه دا شرک مره لہذا دا دروازی شریعت بند نکڑ بسڑے دا قبر تعظیم کی پیو در قبان دی دا حرام والمنخنقتو او اغا ساروی حرام دے چی اغا مرے خفی کڑے شوی دا والموقوزتو او وحل شوی دا وانا متردیتو او بریوتی دا وانا تویحتو او بخکر وحل شوی وما او اغا ساروی حرام دے اکل سبو او چی زخمی کڑے دے در دا الا ما زکیتم مگر چی تاسو زبح کئی دی لنا او دا مپاک شی او بیا حلال سخبری و بیا سبا کرو دا خیر سخت حرمت حرام کرے شوی دے علیکم المیتتا و تاسو بانی مردارا والدما او انا بیدن کی و لحم الخنزیر او وخد خنزیر وما او اغشی حرام دے اوحلا چی آواز وشی لغیر اللہ دپار دا غیر اللہ بیہی پا غیبان دی نامزد لغیر اللہ شیم والمنخنقتو او اغسارو حرام دے چی مریخ پکڑے شوی دا غی والموقوزتو او اغسارو چی وحل شوی دے غا ٹکول شوی دے غا والمتردیتو او اغسارو حرام دے چی غبرے ودے والنتویتو او اغسارو حرام دے چی بخکر بانی وحل شوی دے وما او اغسارو حرام دے اکل السمو چی زخمی کی اغی درہ درندہ الا ما زکیتم مگر دا بحلالی چی کلتا سو زبح کی دی درہ حرمت علیکم اتمنی